د تخار د امنیت آمر له طالبانو سره په مخامخ نښته کې وژل شوی. د تخار امنیتي مسؤلین وایي چې د دې ولایت په امنیه قمندانۍ کې د امنیت آمر راز محمد د دوراندیش تېره شپه له طالبانو سره په مخامخ نښته کې وژل شوی. د تخار د والي ویان جواد هجري وایي چې تېره شپه د دې ولایت په بهارک او خواجه غار ولسوالیو کې له طالبانو سره نښتې وشوې چې د امنیت پر آمر سربیره 4 پولیس نور هم پکې وژل شوي. نوموړي د امنیت د آمر د وژنې ځای نه دی ښودلی. په تخار کې ځینې سیمه ییز مسؤلین وایي چې د امنیت آمر په بهارک ولسوالۍ کې په نښته کې وژل شوی. د امنیت قمندانۍ دغه چارواکي زیاتوي چې نوموړی تېره شپه له طالبانو سره نښته کې له خپلو څو ساتونکو سره یو ځای وژل شوی دی. د تخار ځینې نور امنیتي مسؤلین بیا وایي چې نښته کې د امنیت آمر په ګډون 10 سرتیري وژل شوي. د تخار د امنیت قمندانۍ ویان خلیل اسیر وایي د امنیت قمندانۍ د امنیت آمر په بهارک کې وژل شوی. له طالبانو سره یې مخامخ نښته کړې وه چې وروسته یې ژوند له لاسه ورکړ.